بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه تاسو ټولو ته په خپل چینل PBA یعنی پښتو بایولوژي اکیډمي کې خوش آمدید وایم. اوس دا بایولوژي چې ده نو دا داسې نه ده چې بس موږ یې داسې ډایرکټ سټډي کړو. داسې خو نشي کېدلی. بایولوژي یو واست یو ډېر غټ فیلډ دی. انتها هر لیوینګ ارګانیزمز دی په بایولوژي کې موږ سټډي کوو. داسې نه ده چې یو کس ټوله بایولوژي په جمع سټډي کړي. هر یو کس په دې کې سپیشلیسټ پې رغېږي. لکه شاته موږ ووایو که نه باټني زوالوجي چې دا څوک باټني سټډي کوي نو هغه به صرف د بوټو سبق وایي، چې زوالوجي سټډي کوي هغه به صرف څه وایي د ځناورو سبق وایي. نو اوس په دې سلایډ کې موږ راغلو برانچز اف بایولوژي یعنی د بایولوژي فردر کم شاخونه کې موږ سټډي کوو. د دې کم شاخونه دي، برانچونه دي. سیمپل دلته لیکلی بایولوژي از ا پاست ګروینګ فیلډ اف ساینس، او دا رښتیا خبره ده. تاسو د وسه پورې ټوټل لیوینګ ارګانیزمز چې دي هغه ډسکور شوی نه دي. دا یو داسې فیلډ دی چې ډېر په تیزۍ سره روان دی او سیوا کیږي. نو دې وجې نه دا دې برانچز ته تقسیم کړی چې دا ایزیلی بیا دا موږ سټډي کولی شو، چې موږ پکې څه سټډي کول غواړو چې دا موږ ایزیلی ډیسایډ کولی شو او سټډي کوو. راوځو اولنی برانچ له. دا برانچونه موږ ته په دې سکولونو کې سټډي کوي که نه، ما ته چې کله سټډي کړو نو بس هغو به زر څه چل وکړو، په بورډ باندې به یې سټډي اب دا هېڅ هم نه و. دلته اوس سره ما ښه پراپر پکچر ریډ کړي دي، په انتهایي په اسانه به یې زده کوي. دا غوږ به درسیب کېدی. مارپالوجي څه ته وایي؟ دا اولنی برانچ دی. د سټډي اف فارم شیپ اینډ سټرکچر اف ارګانیزم. په سمپل پښتو کې مارپالوجي کم چې ظاهري څه موږ ته ښکاري د یو ارګانیزمز په باره کې که نه هغې ته مارپالوجي وایي. سیمپل زه یو هلک ودرومه او د هغه پوزه څنګه ده، خولۍ څنګه ده، دا ټولې دا خپې لاسونه دې سټډي ته موږ څه وایي؟ مارپالوجي. چې دا شیپ والا موږ سټډي کوو، مخامخ دا شکل صورت نه دی، دا هر څه والا موږ سټډي کوو. یا بوټي ته موږ ګورو، د بوټي پاڼه هسې موږ راولو داسې ګورو چې دا پاڼه دی، دا داسې دا مخامخ د پاڼې سر. یا موږ د بوټي تنه سټډي کوو، یا یو دا میږی چې موږ مخامخ یې نو بس ظاهري چې موږ ته څه ښکاري او د هغې موږ سټډي کوو، هغې ته مارپالوجي وایي. د دې نه نور اسان به نه وي. بیا اناټمي ده. اوس اناټمي چې ده نو اوس مارفالوجي موږ ظاهري شکل صورت، او اناټمي چې ده د دې انټرنل چې دا جوړ د څه نه دی، چې دا جوړ د څه نه دی. سمپل که زه لیوینګ ارګانیزمز راولم، هیومن راولم انسان، نو اوس په دې انسان کې دننه ګردې دي، په ده کې زړه دی، په ده کې پړپوسان دي. صحیح ده چې دا دننه موږ سټډي کوو که نه، د یو ارګانیزم دننه هر څه موږ سټډي کوو چې د کې دننه څه دي، دې ته موږ اناټمي وایو. سمپل. راځو هیسټالوجي له. نو هیسټالوجي کې موږ پلانټ او انیمل ټیشو سټډي کوو. اوس دا ټیشوز کم ځناور دی، دومره غټ څه دی. زموږ وجود جوړ دی د سیلز نه. همدا سیلونه چې رایوځای شي دا یو خاص فنکشن له رایوځای کېږي چې دا یو خاص کار وکړي او هغې ته څه وایي؟ ټیشوز وایي. کله چې سیلونه راجمع شي نو هغه څه راغی؟ ټیشوز راغی. اوس د دقې ټیشوز چې دا جوړ څنګه دي، مطلب د کم سیلونه نه جوړ دي، د دې سټرکچر څنګه دی، د دې کار څه دی. د هر ټیشوز خپل کار یې که نه، د دې کار څه دی. او دا موږ د پلانټ او د انیمل د ټیشو سټډي ته چې دا جوړ څنګه دی، دې کار څنګه دی وغیره، د دې ته موږ څه وایو؟ هیسټالوجي وایو. دې خوا د امبریالوجي، نو دا سمپل د امبریو سټډي ته وایي. اوس دا امبریو څه شی دی که نه، سمپل په ساده پښتو کې که زه ووایم که نه نو داسې کار وشي چې زموږ سره د ښځې او د سړي، د ښځې سپرم او د سړي ایګز دا. اوس امبریالوجي څه ته وایي؟ نو په امبریالوجي کې موږ سټډي کوو چې یو لیوینګ ارګانیزمز جوړېږي څنګه، دی ډیولپ کېږي څنګه. که سمپل زه انسان والم نو انسان کې داسې وشي چې په ده کې یوه ښځه یو سړی دی که نه، نو د ښځې ایګ او د سړي سپرم دا میلاو شي، زایګوټ رخ کړي، بیا د زایګوټ نه چې دی رو د انسان رغېږي او فاینلي بیا د ده نه پوره انسان نښ شي. دې انسان دې رغېدو ته چې دا انسان یو نوی ارګانیزم رغېږي څنګه، دې ته موږ څه وایو؟ امبریالوجي. په پلانټ کې موږ داسې کوو چې سیډ نال کو او د سیډ هغې سره چې په پلانټ کې څنګه کېږي
سیډ چې دی د سیډ نه بیا راخیږي دا سیډلینګ ته راخیږي. سیډلینګ هغه نوی وړوکی پلانټ ته وایي، دقې ته امبریونیک ډیولپمنټ وایي، بیا ورو ورو پلانټ جوړ شي. صحیح ده. نو سیمپل چې یو نوی ارګانیزم رغېږي څنګه، دغې ته موږ څه وایو؟ امبریالوجي. ټکزانومي کې مونږه سټډي کوو د ارګانیزمز تقسیم شوي دي مختلف قسمه ګروپ ته. صحیح ده. کلاسیفیکیشن کلاسیفیکیشن مونږ څه ته وایو؟ د مطلب مونږ چې یو سم مونږه مختلف ګروپونو ته تقسیم کړو، دې ته مونږ کلاسیفیکیشن وایو. که سیمپل زه کلاس راولم، په کلاس کې زه جنکۍ یو طرف ته کم، هلکان بل طرف ته کم، قابلان بل طرف ته کم، ناقابله بل طرف ته کم، دنګ بل طرف ته کم، چیک بل طرف، دې ته کلاسیفیکیشن وایي چې او دا مونږ په بیس باندې تقسیم کړل. نو په ټکزانو کې مونږه د ارګانیزمز کوم چې لیوینګ ارګانیزم چې کنه د دې کلاسیفیکیشن کوي او دې له ساينټیفیک نومونه ورکو. سیمپل په ټکزانو کې مونږ دوه کارونه کوو. یو دا ارګانیزم مختلف قسمه ګروپونو ته تقسیمو، دویم مونږ دا نومونه ورکو. لکه سیمپل ګروپونه، لاول زه غټ ګروپونه سیمپل تاسو وایم کنه. نو زمونږ سره پلانټس جدا دي، انیملز جدا دي، دا تقسیم شوي دي چې دا د خاصیت پکې دا پلانټ دي چې مومنټ نه کوي، چې خپل خوراک په خپله تیاری، دا پلانټ شو. چې مومنټ کوي دا انیمل شو. نو هم دی کلاسیفیکیشن او بیا دی له نوم ورکول ساينټیفیک. تاسو ته ما وویل کنه شاته کارلس لینیس چې دی دی له کېدلی دا هم دا سیسټم پروډوس کړی و، د کلاسیفیکیشن دام او د نوم دام چې د ارګانیزمز په څنګه داسې نومي نومونه څنګه لکه براسیکا کمپسټرس شو، اورایزا سټیوا کوم چې موږ دغه ته وایو چاول ته نه دی، رایس ورته موږ په انګلیش کې وایو کنه. ساينټیفیک نوم د هغې دی اورایزا سټیوا. اوس ورپسې مونږ زو سیل بایولوژي، د نوم نه ظاهر دی او تصویر سره ما ډېر زیات ښکلی ایډ کړی دی چې د سیل نه دی، د سیل سټډي ته د هغې ارګانیل چې دا سیل جوړ د څه نه څه نه دی، په دې کې حصې کمی دي، دې ته مونږ څه وایو؟ سیل بایولوژي وایو. تاسو لیدی شئ نیوکلیس، مایټوکانډریا دی، پکې ګالجي باډیز دي، رایبوسوم، دا به وروسته په قلاره په تفصیل سره وایو. دې خوا پکې زموږ نه دا څه فیلډ یېر شوي وو که نه. نو فیزیالوجي څه ته وایي؟ فیزیالوجي سیمپل یاد ساتئ، دا فیزیالوجي ورډ ډېر زیات راځي په دې هسپتالونو کې هم په کار راځي، دا لیب دی، دا لیب دی. فیزیالوجي کې مونږ نه د هرې حصې د وجود سیمپل چې د دې کار څه دی، چې د دې مونږ کار سټډي کوو، دې ته مونږ څه وایو؟ فیزیالوجي وایو. سو کار سټډي کوو، د هارټ کار سره پمپینګ آف بلډ چې دا څه کوي؟ اینه پمپ کوي. د شي اینه چې د پای کې وایټ بلډ سیل کار سره ډیپینس را کوي. زمونږ د معدې کار سره د ابزرپشن کوي، یا زمونږ د لارج انټسټاین دننه زمونږ کې کولمې دي، د دې کار سره د دې فنکشنز د دې کار سټډي ته مونږ څه وایو؟ فیزیالوجي وایو. بل زمانه به کې دلته اوس پر سیل بایولوژي پسې ورپسې دی پیلیونټالوجي. پیلیونټالوجي هم دا ورډ د اوس نه یې زده کوئ که نه، دا به تاسو ته ټول عمر یاد یو، دا به تاسو په مخه راځي په عرضي کې چې مونږ پازلز پلانټس یا انیملز یا نور ارګانیزم سټډي کوو، هغې ته مونږ څه وایو؟ پیلیونټالوجي. اوس دا پازلز وایي څه ته؟ زه تاسو ته سیمپل ویم په اسانو پښتو کې. دا پټرول له ځمکې نه څنګه راوځي؟ پخوا د نن نه په زرونو یا په لکونو کال مخکې کم دغه چې وو پلانټس چې وو دا تللی دي ځمکې ته، مطلب خاوره پرې راغله، هم د هغې نه بیا څه رخ شوي دي؟ دا پټرول رخ شوي دي. دغه شان که تاسو وګورئ په پلاني ځای کې د ډایناسور وایي دغه میلاو شو که نه، دا تاسو دلته د تصویر اینئ سکیلټن یې میلاو شو، نو دا هم پازل شو. صحیح ده. یا تاسو به دا خو به تاسو لیدلی دا نه دی، دا اکثر په دې ګټو کې راوځي او دا نو دا هر څه مطلب چې د نه زرونو کالو مخکې یو شی پریزرو هغه په خاوره کې دننه شوی دی که نه، او بیا پسې دا کسان ګرځي او هغه پیدا کوي د ځمکې نه یې راوباسي. صحیح ده. او وایي دا دومره کاله پخوانی دی او وله ډیټ هم د دې نه پته هم لګي، خبرې ډایرکټ چې دا کم دور دی چې دا د ډایناسور سکلیټن نه وځي، پته یې لګي چې دا دومره وخت پخوانی دی. د دې سټډي ته څه وایو؟ دغه پیلیونټالوجي. سیمپل دی. د دې سټډي ته موږ څه وایو؟ پیلیونټالوجي. په دې کې بیا زموږ د دې دوه ټایپس دي. یو د سټډي اف پازلز پلانټس اسکال چې مونږه پازلز اف پلانټس چې د بوټو پازل سټډي کوو، مطلب پخواني بوټي کوم چې په ځمکو کې دخ شوي یا اوس هغه چاپونه پرزنټ دي یا یې څه میلاو شي که نه، هغې ته مونږ پیلین باټني وایو. کوم چې مونږ په باټني کې اول ویلی وو که نه، د هغې سره چې پیلیو ورډ یې ورسره یاد کړو. او پیلیوزوالوجي څه ته وایي؟
چې موږ پکې انیمل سټډي کوو. اوس راځو موږ خپل برانچز له ورپسې برانچ ته امیونالوجي. تاسو سیمپل لیدلی که نه یو کور چې که نه د کور د سکول نور څه پرېږدئ، سکول مخې ته یو ګارډ ودرولی. دا ګارډ د څه لپاره چې د سکول ته یو ناشنا کس را دننه نه شي، یو څه حادثه څه ونه شي، دی حفاظت کوي د دې سکول. صحیح ده؟ یا تاسو به راغټ لیډران لیدلي د دې ته هم ګارډز ورسره ګرځي چې دوی څه کوي؟ حفاظت کوي. همدقه شان زموږ په وجود کې دننه ګارډز ګرځي، په لیوینګ ارګانیزم کې دننه ګارډز ګرځي چې هغه زمونږ حفاظت کوي. او د هغې سټډي ته موږ امیونالوجي وایو. په جسم کې زمونږ په لیوینګ ارګانیزم کې خاص کر وایټ بلډ سیل څه دي؟ دا دي چې د بهر نه دا تاسو اینئ که نه، دا د وایرس تصویر دی یا بکټیریا یا دې څه راځي که نه، هغه موږ ته بیماریانې کاز کوي. نو د هغې نه خلاف دننه زموږ په وجود کې په هر ارګانیزم کې څه نه څه یي که نه چې هغه ډیفینس ورکوي، هغه دفاع کوي د ده، هغه چې بچاو کوي چې دی بچ کړي. د دغې سټډي ته موږ څه وایو؟ امیونالوجي وایو. انټومالوجي موږ وایو د سټډي د تصویر نه به تاسو ته پته لګي انسیکټس کوم چې تاسو وینئ، میږیان، مچان، د دې هر څه ته موږ څه وایو؟ سټډي ته وایو. دلته چې بټرفلای هم ده. په جینیټکس کې موږ سټډي کوو که نه، دا مې زده کوي. جینیټکس ډېر یو امپارټنټ ورډ دی. په جینیټکس کې موږ سټډي کوو چې د پلار کم کم خاصیتونه په زوی کې دي. تاسو به اینئ چې د پلار سترګې شني، د زوی شني اکثر، چې د پلار یې دنګې زوی دنګې، پلار یې چیتي زوی چیتي. نو دا کریکټرز چې څنګه د پلار نه بچو ته راځي، د دې سټډي ته موږ څه وایو؟ جینز وایو. او دا ډېر یو انټرسټینګ ټاپکس دی، ډېر زیات ښکلی. انشاءالله که مخې ته راغی ډېر په تفصیل سره به یې ووایو. بایوټیکنالوجي څه ته وایو؟ نو موږ چې لیوینګ ارګانیزمز راولو که نه، سیمپل سټډي اف د یوز اف لیوینګ ارګانیزم، هغه موږ یوز کې استعمال کو for the benefits and welfare of humanity. د لیوینګ ارګانیزمز د پایدې دپاره، سیمپل د هغه د هیلث دپاره، د پایدې دپاره چې ته پایده ورسي. سیمپل تاسو وګورئ ویکسینز، په تاسو یو نوم اوري که نه، ویکسین څه شی دی؟ ویکسین مونږ چې کومې بیماریانې د وایرس نه کاز کېږي که نه، د هغې نه یې مخکې ورکو ویکسین. نو دغه ویکسین چې دی دا یې په دې بایوټیکنالوژۍ په ذریعه باندې رخ کړی دی. صحیح ده؟ دا هم دغه وایرسي، خو هغې نه هغه هارمفول دغه ویستي او هغه باډي ته ورولي که نه، د باډي هغه ډیفینس سیسټم دغه شي، یخ شي. نو چې بیا فرض که دغه بیماري راځي خو دی یخي، نو هغه بیماري ته نه لګي. د دې بایوټیکنالوژي سیمپل مطلب د نوم نم بایو او ټیکنالوژي چې لیوینګ ارګانیزمز موږ یوز کو د چا لپاره؟ دې لپاره د هیومینټي، مطلب د لیوینګ د هیومن لپاره، دې لپاره. انوایرمنټل بایولوژي د نوم نه پته لګي. انوایرمنټ زمونږ د چار چاپېره چې هر څه دي دا زمونږ انوایرمنټ دی. هر څه داسې د ګوره د فش انوایرمنټ څه دی؟ اوبه، چې په اوبو کې اوسېږي. د سو ځناورو انوایرمنټ دا دی چې په صحرا کې اوسېږي. مونږ په ځمکه اوسېږو، مونږ له اوبه پکار دي، زمونږ نه چار چاپېره ونې دي، زمونږ نه چار چاپېره چې کوم ځناور دي دا زمونږ انوایرمنټ دی. سیمپل وی ډیلز وت انټر ریلیشنشپ اف ارګانیزم ان دیئر انوایرمنٹ، چې د دې یو ارګانیزمز د بل ارګانیزمز باندې څه اثر دی او د دې د خپل ماحول سره څه تعلق دی. نو په دې کې موږ دا سټډي کوو. سیمپل پیراسایټالوجي. اوس پیراسایټ څه ته وایي؟ پیراسایټ چې دي که نه هغه سیمپل چې هغه په بل ارګانیزم نه خوراک اصلي او بل ارګانیزم ته نقصان نه رسوي. صحیح ده؟ بل ارګانیزم تاسو ماشي اینئ که نه، ماشي پیراسایټس دي، په موږ باندې کیني، زموږ په وجود باندې کیني، زموږ نه اینه والي، خپل خوراک هم حاصل کړي، موږ ته بیماریانې هم کاز کوي. ملیریا ته تاسو وګورئ. نو سټډي اف پیراسایټس، په دې کې موږ پیراسایټ سټډي کوو، لکه دغه ماشي او پکې سټډي کوو، دا هر څه چې سم پیراسایټ او د دې چې دا پیراسایټیزم کوي. مطلب ما تاسو ته وخت نه وي پیراسایټیزم څه ته وایي؟ چې د دې کار څنګه دی، په کومه طریقه باندې د بل نه بل ته نقصان نه رسوي، د بل نه خوراک حاصلوي، دې ته پیراسایټیزم وایي. نو د دې سټډي ته موږ څه وایو؟ پیراسایټالوجي. سوشیو-بایولوژي د نوم نه پته لګي چې مونږه چې لکه د هیومن شو یا د بیس شو، د اینډ شو یا هر څه چې د هغې بیهیویر موږ سټډي کوو، چې د هغې د بل ارګانیزم سره تعلق څنګه دی، پیدې څه دي د بل ارګانیزم دی. سیمپل لکه زه دغه په پلانټس او هیومنس په یو بل څومره ډیپینډ دي. تاسو سوچ وکئ پلانټس د دنیا نه لرې که موږ ختم، څومره ډیپینډ کوي په موږ باندې که نه. خوراک پرایمري اولنی خوراک موږ له څه راکوي؟ پلانټس راکوي. نو دغه شان د دې دواړو تعلق چې د سوشل بیهیویر سره له څه انیمل، لکه زموږ سره
موږ وګورو we concerned with social behavior of some animals such as humans, bees, ants, etc. په دې کې موږ social behavior چې د یو بل سره تعلق سره صحیح ده سمپل دا موږ سټډي کوو او د دې پایدې څه دي د دې ریلیشنشپ پایدې څه دي نو دغه ته موږ د دې سټډي ته موږ څه وایو سوشیو-بایولوژي ورپسې د فارماکالوجي په سمپل او په ساده پښتو کې چې فارماکالوجي تاسو واورئ نو په دې کې موږ میډیسن سټډي کوو ډرګ سټډي کوو تصویرونه تاسو یې نه یې سمپل تاسو یې نه په دې کې موږ سټډي کوو medicine drugs نو scientific study of drugs and their effects on the human body چې دې drugs پلاني drugs په دې باډي باندې اثر سره دا موږ سټډي کوو drugs په کې موږ سټډي کوو medicine ما ته ولې وې کنه دا جوړیږي څنګه دا په دې دنه زموږ په بایولوژي دا ماتیږي څنګه زموږ بایولوژي اکټیویټي کوم په وجود کې دنه چې داسې په دې اثر څه دی او دا زی څنګه مطلب دا چې موږ اخرو نه خپل زی ته زی څنګه په کوم ځای کې چې دا کار کوي کنه نو د دې غونډې سټډي ته څه وایي فارماکالوجي نو دا و برانچز اف بایولوژي چې کوم موږ په تفصیل سره سټډي کوو لکه مارفالوجي کې موږ وایو چې دا بهرنی شیپ ظاهري شکل او صورت په موږ سټډي کوو په تصویر کې تاسو اینه چې پاڼه موږ ډایرکټ اینو په تصویر کې په اناټومي کې موږ انټرنل تاسو به نه په دې تصویر کې سکeleټن پکې پریزنټ دی خو پکې زړه پرپس هر څه اینخ کاری نو دې سټډي ته هیسټالوجي کې موږ ټیشوز سټډي کوو چې دا ټیشوز جوړ شوي څنګه د دې فنکشن سره فیزیولوژي کې موږ فنکشن دنه چې په باډي کې کم پارټس دي زړه د هر څه د دې کار موږ سټډي کوو د موږ سوې فیزیولوژي وایو امبریولوژي کې ارګانیزمز نوې ارګانیزم جوړیږي څنګه پیدا کیږي څنګه دا سټډي کوو په ټیکزانو کې نیمینګ او کلاسیفیکیشن د دې سټډي کوو چې آیا دی نیم دی نوم سره او دا په کم کلاس کې دی مطلب د کم فیملی سره تعلق ساتي خو دا به تاسو وروسته زده کوئ چې کلاس فیملی کینګډم دا څه به وروسته زده کوئ زه پکې اوس دننه نور نه ځم بیا به ستاسو نه دا اشتهار څه یادېږي په سیل بایولوژي کې موږ سیل سټډي کوو د هغې ارګانیل سټډي کوو چې سیل کې دننه دي څه د هغې کارونه څه دي پیلیونټالوژي کې موږ څه سټډي کوو پازلز پخوا چې کوم پلانټس ځناور هر څه تېر شوي دي په ځمکه کې پټ شوي دي د هغې سټډي چې موږ کوو هغې ته موږ څه وایو پیلیونټالوژي ایمیونالوژي د باډي ډیپینس چې په باډي کې دي څه دي چې هغه باډي حفاظت کوي په انټومالوژي موږ انسیکټ سټډي کوو په جینیټکس کې موږ لګو چې دا مور فلار نه بچو تر کم کم خاصیتونه ناغلی یا له بچی د خپل مور فلار نه بدل پس سکی دي د دې سټډي ته موږ جینیټکس وایو بایوټیکنالوژي چې موږ لیوینګ اورګانیزمز یوز کو د انسان د پیدې لپاره کوم چې ما تاسو له ویکسین یو ډیر ښه مثال درکو د سی انوایرنمنټل بایولوژي په دې کې موږ انوایرنمنت سټډي کوو انوایرنمنت هر څه زموږ چار چاپیره دي ته موږ انوایرنمنت وایو چې په دې انوایرنمنت کې د ارګانیزمز د یو بل سره تعلق دی او د انوایرنمنت سره تعلق دی ته موږ انوایرنمنټل بایولوژي وایو په پیراسایټولوژي کې ما تاسو ته وایي چې پیراسایټ موږ سټډي کوو پیراسایټ هغه دي چې هغه بل ته نقصان نه سي بل ته ډیزیز کاس کوي او د بل نه خوراک کوم حاصلوي سوشیو-بایولوژي چې په دې کې موږ د انیملز بیهیویر د یو بل سره چیک کوو صحیح ده چې د یو بل سره څنګه بیهیویر دی په یو بل باندې ډیفینډ دی او کنه دی فارماکالوجي کې موږ ډرګ سټډي کوو